جی کن کو دنگو دی وقت کی ماسر موجود دے پاکستان تحریک انصاف سابقہ صدر او ممبر ایگزیکٹو کونسل پاکستان تحریک انصاف تے ناصر امن شاہ شرائی صاحب تے اگر پختنی کو چن دو میٹنگ سسد دا تو ہے دو میں کا کمان رکھ دی ددی بارے الیکشن منتو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سنگ جتا سوال کو ذکر گنان راغلی نن زمنگ دے ہزار ڈویژن پورا کیبنٹ راغلی علی اصغر صاحب علی اصغر خان کی قیادت کی اگو یو مشورتی عمل نہ چکم نے نن اگو تیری کی دا پارٹی دا تنظیم حوالے سرا او زمنگ میٹنگ ور سروم اوشو او کوم الیکٹیبل چری اگو میٹنگ ور سروم اوشو خپل خبر ور تمنگ دی ور کرو کی خود رتا سو کتر جسمر ور کرنن راغلی نو ټولو مرکو دا ور کرو دا یو مطالبه دا چ تنظیم چي دی اگر کم اس کم دا د ڈسٹرکٹ بڑگرام تنظیم چي دی اگر دی ور کرتا حوالے شي نو نن اگر تمنگ دا خپل ڈیمانڈ کو او اگر منی دا اگر نه یقینوم دی ولې چې اگر تپتر چ بڑگرام کی ور کرو دا پارٹی دے بار سمر قربانی دی سمر منډه تړي ول دی اگر هم د پارٹی کډیر وخو شو او یو زما خیال سره دا غنم چ لولنے صدر دے دا ہزار ڈویژن چ اگر دا ورکرو سرا دے مشورت دے بارا دل تراغے او دے ورکرو رائے چ کم دے اگر واوری دلا زما دا یقین دے چ اگر دے ورکرو بہ حق فیصلہ کی خستہ سو دے گی پوی ساتت سر ورت زوائم چ علی اصغر صاحب کا پارٹی جوڑول غواڑی نو دے ورکرو دے رائے احترام کاو تنظیم چ کم دے دا ورکر دا حوالہ کر تا سمر پیسہ مطمئن ہے چ آیا سمر پیسہ دا اگر دے ورکرو بھاگ کے راشی زما خیال سرا از 100% مطمئن ہم ځکه چې پارٹی دا فیصله کړ دا چې کوم څومره ورکر دی په کومې اضلاع کې چې کوم دی هغه ورکر ایڈجسٹ کوي نو زموږ بڑګرام کې تاسو ګورئ کوم سره الیکټیبل چې کوم دی هغه آلریډي ایڈجسٹ شوی دی ایم پی اګان دی ایم ان اګان دی مختلف مراعات دي ورسره مختلف کمیډیانو کې دي نو صرف ورکر پاتې دي نو زه 100% په دې باندې مطمئن یم چې علی اصغر خان به چرته هم چې کوم دی ورکر خلاف فیصله نه کوي او ان شاء الله تنظیم به ورکر تاواله کوي همیشه مونږ چې په هر ځای کې وي پاکستان تحریک انصاف خپل حکم ورکران دی هغه نظر انداز کوي د دې باندې سوچ دا ادا بد قسمتی دا یو پارٹی دے پارا ورکر چکم دے اگر بنیادی چکم دے دا پارٹی بنیاد چکم دے اگر ورکر دے کم پارٹی چی ورکر نظر انداز کر دینا اگر پارٹی ہم چکم دے اگر اگر شانی کامیاب شوی ندا نو زا طریق انصاف ہم دے نمخ کے ورکران اخپل نظر انداز کر دی خوزد دے علی اصغر سے دا امید ساتم چی اگر ہم یو ورکر دے اگر دے ورکر دے اہمیت نا دے ٹولو نزیاد پاگے منے پوہ دے چھے ورکر سے اہمیت تے او پارٹی کی دی ورکر یو حیثیت سے دے تو دے وجہ نظمہ دا یقین دے چھے علی اصغر با دیزر ورکر نا اندازہ کے ہو دی دے ورکر بحق کے فیصلہ کرو تینکو سو مچی پر بھائی